د نومبر په شلمه په کراچۍ کې نرخزیانو په لومبي ځل د مورت مارچ په نوم غونډه او د هغې وروستو لاریون وکړو چې د نرخزیانو تر څنګ په ګڼ شمیر کې مدني فعالانو پکې هم ګډون وکړو. په یو میاشت کې چې کم دی دو درې ٹرانسجنډر داسې وجلی کېږي یا هغه فیملی طرف نه وجلی کېږي ولې چې غیرت په نوم باندې پښتانه ته استفاده ده چې ډېر زیات غصنا خلک دي هغه په دې شیزو باندې بالکل هغه نه کوي تو هغه خپل بچي هم چې کم دي په دې باندې دښتې دي چې دا اجڑا دي خلک والا پہ غور نه ورکي اجڑا تو جرم نه دي اجڑا پیدا کېدل دا د الله مرضی ده څنګه چې عام خزا او سړی پیدا کېږي هغه څنګه چې کم دي ٹرانسجنډر هم پیدا کېږي لگ ایجوکیٹ گول پکار دی لگ چکم دی سینسٹیشن گول ورکول پکار دی فیملیز لام سوسائٹی لام. نرخزیان وای پټولنه کی دوی ته دی مساوی حقونه ورکړی شي او په نوکرو تعلیم او وراثت کې دی ورته هم برخه ورکړی شي. سند مورت مارچ کرن کا مطلب یہ د سند مورت مارچ هدف دا دے چې هر څوک په روز مانځي نونن زمونږ د نرخزیانو روز ده دا د مورت روز ده او دوی مدا چې زمونږ زنی غوښتنې دي چې د سند او وفاقي حکومتونو ته به وړاندې کوو لکه د نرخزیانو لپاره نوکرو کې مخصوص نشستونه تعلیم او روغتیا تعلیم سے جاب سے. پاکستان پارلیمان کال 2013 کې د نرخزیانو د حقونو د تحفظ قانون منظور کړی وو چې پکې نرخزیانو ته د تعلیم وراثت او ملازمت په شمول ټول بنیادی حقونه ورکړی شوي دي. خو بیا په کال 2021 کې د مذهبي جماعتونو ځنې پارلیماني غړو د دغه قانون ځنې برخې د شریعت خلاف وبللې او اسلامي نظریاتي کونسل هم د دوی درای تایید وکړو او اوس د دغه قانون د ځنې برخو په اړه په وفاقي شرعي عدالت کې اوریدنه روانه ده. نیاز علي، مشال ریډیو، کراچۍ.